سندن عبدالله بن عباس یو سړي خپلې ښځې ته دا ویلو چې ته په ما داسې یې لکه زما مور یا خور دې ته زهار وایي او تاسو دا مسله به اورېدلي نو بیا به څه کوي د دې مسلې څه حل دی کفاره شتي که نه دا مسله تاسو کس نه اورېده قرآن کې شتي چېرته سورة المجادله کې نشته ده د خوله قصه سب ذهن کې راځي ذهن کې راځي نو د دې کفاره ده ته چې بیا د دې ښځې سره میلاوېده غواړې نو د هغې نه مخکې به یا غلام ازادې یا به که دغې طاقت نه وي نو بیا به 2 میاشتې پرله پسې روجې نیسي او که د دغې طاقت تې نه وي 18 مسکینانو له به غریبانانو له به خوراک ورکړي دا وی یو سړی راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې وی یا رسول الله د زهار کړی یعنې ښځه په ځان باندې حرامه کړې وه د کفارې نه مخکې ورسره بیا کوروالی وکړو حالانکې مسله دا دی چې څو پورې د کفاره نه یې ورکړي نو بیا به ورسره نه میلاوي راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې یا رسول الله بیا داسې وشو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ما حملک علی ذلک پلانیه نو څه شي ته مجبوره کړې په دې کار باندې یرحمک الله الله دې په تا رحم وکړي تا ته پته نه چې په ځان دې حرامه کړه نو اوس خو به کفاره ورکړې د کفارې نه مخکې ته بیا میلاو شوی ورته وی یا رسول الله ښه صفا خبره وکړه رأيت بياض ساقها في ضوء القمر فلم أملك نفسي أن وقعت عليها ويا رسول الله د سپوږمۍ دا مزیدار رڼا وه او د هغې د پنډو د سپینوالی مې ولیدو نو بیا مې ځان کنټرول په ځان مې کنټرول نه ویو میلاو شو ورسره ځان مې کنټرول نه کړو فضحك رسول الله صلی الله علیه وسلم په خندا شو او امر یې ورته وکړو وی دا هغه وخته پورې به ورسره نه میلاویږي چې څو پورې د کفاره نه یې ورکړي حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې په څه پورې وخندل نه یعنې د بې صبرۍ د دې وجې پورې وخندل یا رسول الله د سپوږمۍ رڼا وه او د دې د پنډو سپینوالی وه بس بیا رانه وایي صبر ونه شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وخندل داسې خوش اخلاق انسان او عذر یې قبول کړو د حدیث نه دا مسله هم راووته چې ښځې سره څوک زهار وکړي یعنې په ځان یې حرامه کړي نو د هغه وخته پورې ورسره نه شي میلاوېدی چې څو پورې کفاره نه یې ورکړي